یو سړی ایجوکیټ کول چې دا یو ډېر سافټ عمل دی، سافټ عمل دی بالکل. او دا کېدی نشي چې په تشدد باندې ته په یو سړی کې فکری بدلون راولي، هغه کې مزاحمت پیدا کېدی شي. ما د خیبر افریدې د پښتو یو شاعر دی، دغه یو شعر ما ته را یاد شو چې زور وي په نرمۍ کې د سختۍ نه زیات، لار په غره کې وباسي پستې اوبه. پبلک سکولونه نه دي کې یو ډېر غټ فیکټر دی، څومره چې زما تجربه ده صحیح. لکه دا سوشل میډیا نه دا څیزونه دومره اوچال کې پبلک سکولونه چې دي هغه خپله پبلسټي کوي صحیح. لکه دا هغه ماشوم چې دی هغه پوزیشن واخلي بس ټول دنیا چې بس همدغس. نو د یو ښه استاد بنیادي ذمواري دا ده چې هغه د والدینو چې دي هغو رهنمایي وکړي، یعنی هغه په دې خبره باندې قایل کړي چې تا دا ژوند ناسم په سخته تیر دی، خیر دی او څو کاله دي نور شي، هغه چې سبا دا ماشوم چې دی هغه د تیارو نه راوځي. السلام علیکم، ټی این پی پښتو پوډکاست سره زه ستاسو کوربه وکیل خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نن را سره په پروګرام کې فضل سبحان افغانی صاحب چې دی را سره ناست دی، څوک چې د پورن د سیمې تعلق ساتي. هغوی موږ له ټایم راکو، ډیر سفر یې هم وکړو، دلته راغله موږ سره په سټوډیو کې ناست دی. ډیر زیاته مننه کوم افغانی صاحب. زموږ څومره اوریدونکي چې دی زه وایم چې تاسو هغوی سره خپل پیژنګلو په خپل او قیدا وخت تاسو د ډیسټریکټ ایجوکیشن آفیس کې په سمنسب باندې او دینه هټ کې تاسو سره پیژنګلو. ډیره مننه دلته راغوښتو. زمانه پر دای وانر دی، زمانو فضل سبحان دی، د پورن الوش نیمګلی اوسیدونکو یم. فلحال ډیسټریکټ ایجوکیشن آفیس میل کی اسسټنټ ډیسټریکټ ایجوکیشن افیسر پلاننګ اینڈ ڈیولپمنٹ په توګه کار کوم. د 2003 نه د تعلیم سره او د تعلیمي ادارو سره په څنڅ هغه پرایویټ سیکټر چې دی هغه کې مې کار کړی دی، سوشل سیکٹر کی. نو ہم دے ایجوکیشن پا والے بنے یا پبلک اسکولس کی دا ٹیچنگ پا والے سرا یا ٹیچنگ سر ریلیٹڈ نوٹ جاب سی دین تقریباً دس شل کال دے سرا تڑون پاتے اور سرا نورا دبی حل ازلی چی دی واغم دا جون دی سرا بالکل. څنګه چې معلوم واغستو زمونږ سوره کتون کې چې دی هغه ته بد اندازه شي وي چې دوی ادب سره هم تعلق دی. چونکه فضل سبحان افغانی صاحب چې دی یو ښه لیکوال دی، یو ښه شاعر دی، خو چونکه نن چې زمونږ کوم دغه پروګرام دی دا به د تعلیم حوالی سره، ایجوکیشن حوالی سره. افغانی صاحب ټول نمخ کې دار ته وای څنګه چې تاسو وی چې د تیرو شلو کالونو تاسو خپل حلې ځلې په دغه ایجوکیشن سیکټرز کې چې دی هغه پرایویټ دی او که اوس تاسو سرکاري منصب باندې پاغې کې تاسو کوی، کوالټی ایجوکیشن چې موږ ویو یا یو ښه ایجوکیشن چې موږ ویو هغه یو ماشوم ته یا یو په اداره کې څنګه ورکول شي یا څنګه ممکن کېدی شي؟ دا کوشن ډېر کمپلیکیټډ دی. زما په خیال باندې کوالټی ایجوکیشن که موږ ډېر په لنډو ټکو کې بیانول غواړو، نو موږ به دا ویو چې هغه تعلیم چې هغه د انساني ژوند د ټولو ضرورتونو احاطه کولی شي، چې هغه په انسان کې تنقیدی شعور روزنه کولی شي او دغه د ژوند نور مادي ضروریات چې دي ورسره هم په دغه لارې هغه پوره کولی شي چې دغه هنر پیزده کړي، بس دغه ته به موږ کوالټی ایجوکیشن. اوس کوالټی ایجوکیشن چې دی هغه څنګه ممکن کېدی شي، نو دغه بیا یو بیل ډېر اوږد بحث دی. دغه دپاره وسایل هم پکار دی او دغه دپاره جذبه هم پکار ده. څومره پورې چې دا خبره دا کوشچنس راولاړیږي چې یاره ګورمنټ سکولونه دي چې پای کې کوالټی ایجوکیشن، نو اصل کې د هر وخت پل پل ضرورتونه وي صحیح. اوس زمانہ ډېره تیزه ده. زموږ په شانګله کې 1522 سکولونه دي. د روزانه په بنیاد باندې ډسټرکټ ایجوکیشن آفیس چې دی د هغو ایشوز چې دي هلته څه مسلې د هغې په باره کې آګاهي لري. ډسټرکټ ایجوکیشن آفیسر فلحال چې کوم موجود دی مظفر صاحب هم د دې سیمې سړی دی، هغه ډېر زیات په دې والا باندې حساس دی چې یاره دا خبرې یقیني کړی شي چې په کوم ځای کې تر څو حده باندې ممکنه ده هلته واړه چې دي د هغو روزنه په صحیح طریقه باندې وکړی شي. اوس صورت حال دا دی چې یو شان سکولونه دي، ګورمنټ سکولونه
په یو کلی کې دوه مختلف سکولونه یو یو سر کې دا یو یو شان ریزلټ دی، بل بل شان ریزلټ دی. نو تعلیم چې دی هغه یو ډېر ګڼ اړخیز عمل دی، پای کې ډېر شی فیکټرز او ډېر شی خلک انوال دی. یوازې دا نه ده چې یاره ایجوکیشن ډپارټمنټ یا د هغې کې مینیجمنټ چې دی، آفیسر چې دی، آفیسر چې دی یا استادان چې دی، د هغو د طرف نه څه کوتاهي ده. لکه په یو سرکل کې دنده څه سکولونه کمزوري دي او څه سکولونه ښه دي، نو موږ دا بلیم چې دی هغه د هغې پیسلی اوبه نه شو لګولی، ځکه چې دا خم د هغه ماته سکولونه دي او دا د چا کارکردګي چې ښه نه ده، موږ سکول ته خراب نه شو ویلی. هغې کې د کمیونټي یو ډېر غټ کردار دی او د خلکو په کې هم کردار دی. بیا ټیک ټاک خبره چې استاد چې دی هغه ډېر بنیادي کردار دی، نو پر چا کې خپل خپل صلاحیت دي، چېرته استاد چې دی پاکي یو صلاحیت دي، چېرته بلی. بهرحال دا ده چې څنګه زمانه بدلیږي د هغې ضرورتونه هم بدلیږي. ډایرکټر چې دی هغوی یو بل وینګ پرانستې دی، امپلیمنټیشن سپورټ یونټ. صحیح. په شنګله کې د سبانه هغو لس سکولونه چې دي په فیضوان کې، په هغې کې هغه ارلی چایلډ ایجوکیشن دپاره روم چې دي، هغې ته کوم کوم مټیریل چې دي هغه یې پرووایډ کړی دی او ډېر په ښه طریقه باندې. لکه کم څه وخت مخکې چې به مونږ دا اورېده چې په مغرب کې یا په ترقی یافته ملکونو کې د وړو ابتدایي روزنه چې دا په دې طریقه کېږي، د هغې دپاره یو زمینه چې دا هغه وارېږي او دا په هغه ټریل بیس باندې بالکل بنیادی دا باندې په شنګله کې شل سکولونه چې دي هغه رومس په هغه کې اسټیبلش کېږي. او ډېر زر لکه دا هسې ښکاري چې ورو ورو به تعلیم چې دی هغه هغه سټینډرډ ته رسېدو والا دی، کم چې په مغرب کې یا موږ په کتابونو کې ګورو یا اورو. خبره دا ده چې داسې نه ده، ډېر څیزونه چې دي هغه راځي هغه په دې سیستم کې ضایع کیږي. صحیح. نو هغه موږ د خپلې کوتاهۍ په کار چې اعتراف وکړو ټول پکې شامل یو، خو چې چرته د سکول هیډ چې دی هغه یو ډېر ذمهوار سړی، چرته کمیونټي ویښایي، نو هلته وسایل چې دی هغه ضایع کیږي نه. وسایل راځي، حکومت چې دی هغه خپل خپله برخه کمکار چې دی هغه تر ډېره حده پورې کوي. بلډنګ ورکړی دی، استاد ورکوي، کتاب ورکوي، ډېر شی ایشوز هم په ډېر ایریاز کې دي. لکه په دې حواله باندې خلک کوشچن یې پورته کولی شي چې یاره بلډنګ چې دی هغه ټیک نه دی، صحیح فرنیچر چې دی هغه مات ګوډ دی، یاره سیزونه ایشوز چې دي هغه ډېر زیات دي. خو زما په خیال باندې د وړو په فکري روزنه کې، د هغو په تربیت کې دغه وسایل چې دي د هغې نشوالی دومره غټ هارډل نه دی. بالکل، څنګه چې تاسو خبره وکړه، موږ مقصد هم دا دی چې په کوم وسایلو کې چې دی موږ دغه تعلیمي سلسله چې دا جاري وساتو. سوشل سکالرز چې څومره دي هغه په دې خبره متفق دي چې د هر ماشوم یو شانتي ذهنیت نه وي. ځینې سړی تیز وي، ځینې سړی په یو شیز کې تیز وي، ځینې په بل شیز کې تیز وي. آیا دغه ذهنیت معلومول استاد دپاره څومره پورې آسان دي، او په دغه بنیاد باندې دغه تربیت کول څومره پورې آسان دي، او په دې کې ورسره ظاهره خبره ده، صرف د استاد خبره نه ده، کوروم خبره ده، په دغه تربیت کې به د مور پلار ذمہواری چې دغه ترسو پوری ده؟ د ماز ذکر وکړو چې د استاد کردار چې دغه ډیر بنیادی دی. او تاسو دا سوال وکړو چې استاد به څنګه پیژني چې سټوډنټ چې دی د کم صلاحیت حامل دی، د ژوند کمې شعبې ته لاړ شي، نو د هغې لپاره زما زه خو بس لنډه به دا ویم چې یو سړی استاد وي په حقیقي معنو کې، نو هغه ته بالکل دا پته لګي چې دا زما دا شاګرد چې دی د کم صلاحیت سره پدې کې دی او د چرته تلی شي. ټیک ټاک زمونږ استادانو موږ ته لار ښودنه کړې ده. اوس هم ډېر شي استادان دي چې هغه ډېر په صحیح طریقه باندې د خپل شاګردانو ګایډنس کوي، هغوی ته لارې واري. بیا د والدینو ډېر مهم کردار دی، ځکه 15 غنټې ماشوم چې هغه په سکول کې او 19 غنټې چې هغه په کور کې یا بار په معاشره کې، نو د سماج او د پیرنټس هغه ډېر مهم کردار دی. خو دلته استاد چې دی هغه د دغه 19 غنټو د دې ژوند نه موږ بری کولی په دې نه شو چې زیات تربیه خصوصا زمونږ په دې غرایز علاقو کې مور پلار چې دی هغه نالوستي خلک لکه دومره نه پوهیږي چې دغه د تعلیم څه شی دی، د بچي ضرورتونه څه دي، او د ده تسل اخودل غواړي. نو د یو استاد کار دا دی چې هغه د والدینو سره هم لکه داسې ماته نه ښکاري چې یو استاد چې دی هغه د ماشوم د والدینو سره په رابطه کې، یعنی بیا یو غریب سړی ته چې کلم زه په خپل استاد یم
نه مونږ دې چې داغه د پښو په باره کې هغه سره ډیسکشن کین او هغه قربانی ته تیاری خو هغه جست تیاری نو یو خو استاد بنیادی زموري دا چې هغه والدین چې دې هغه راهنمایو کی کنه هغه په دې خبره باندې قائل کی چې تا د جون ناسم په سخت تیر دی خیر دی او سو کال دی نور شي هغه چې سبا د ماشوم چې هغه د تیارو نه روزي نو دا ټول د زده کړې د عمل چې دی دا د استاد د شخصیت نه غیر چاپیره چولی په یو ځای کې د استاد شخصیت چې دی هغه د دې ټول پروسس نه موږ منحه کولی نه شو که موږ فرق چاله استثناء ورکوو نو موږ والدینو له ورکولی شو موږ کمیونټي له ورکولی شو ایون چې موږ په څه کیسز کې ګورمنټ چې دی هغوی ته هم ورکولی شو خو لکه موږ استاد د دې نه نشو مستثنا کولی اوس ایشوز اوس حال شو کتابونه راغله خو تر اوسه پورې دا مسله وه چې زه ډیو صاحب سره چرته لارډ شو ویزټ لنو خلق به دا غوینه کوشنه کول چې رک بوکس نشته او دا نشته نو هغه پر ته ډیو سه پتم چې بس تاسو ګوره موږ استادان یو زموږ د ذمہواری دا چې دا ماشوم چې دی به انګیج ساتو د ژوند زمنګ کار دوتا د دو تربیت کول دي د ژوند د کول کې کتاب نشته نو ډیر چیزونه دي زمنګ په دې ذهنونه کې نو دا چرتم د تعلیم تعلم سره تړلي خلک چې دي اغوی استاد د دینه نشي مستثنا کولی د استاد ډیر مهم رول دی او ډیر لازمی کردار دی او په کار د چې مونږ یاد کړو ماشومانو سزا حواله سره مونږ خبرو کو تاسو خبرو کړل د تربیت په دغه تربیت کې ظاهر خبره ده تبه سخته خبره هم کوي تبه غوسه هم کوي که مونږ خپل وړکوالي وګورو چې مونږ سکول وینو استاد سره د دې حاله پورې اختیارو چې هغه به ماشوم ووهنو پیرنټس به دې تپوس هم نه کوي اوس چې دی باقاعده طور باندې په دې خبرې باندې پابندي ده وهل چې دی هغه نشته دی تاسو به حیثیت د دغه تعلیمي سیستم سره تړلي خلک دې ته په کوم نظر ګورئ او دایا وهل څومره حده پورې نه دي پکار یا څومره حده پورې پکار دي داسې دا چې تشدد نه دی تشدد لکه دا کیدی نشي یو سړی ایجوکیټ کول چې دا یو ډېر سافټ عمل دی او دا کیدی نشي چې په تشدد باندې ته په یو سړی کې فکری بدلون راولي په هغه کې مزاحمت پیدا کیدی شي ما د خیبر افریدې د پښتو یو شاعر دی دغه یو شعر ما ته را یاد شو چې زور وي په نرمۍ کې د سختۍ نه زیات لار په غره کې وباسي پستې اوبه زما خپل نظر دا دی چې کو استاد استاذی نو کم کار چې هغه د لخت نه اخلي کنه دا هغه یو نظر نه مغستې شي چې کله واړه وراده کوي یا صحیح کنه استاد ته یو نظر مو ګوري نو دا ماشوم چې دی غلې ناس دی دا خپل یو روب پکار دی یو وقار پکار دی او دا په خبره کې دومره تاثیر پکار دی چې دا په غږ بني کم زما تجربه دا ده چې کم استادان ډیر وهل کوي کنه دا غو د کلاس نه ډیر زیات شور راوړي دا تشدد ال کی چې کله زما په خیال بني جنگونه ډیر زیات شو دا سو د دنیا نه سیاست مونږ راځي زونه مذاکرات او روغ ډیر کمی کی د دې نه دا بریخ چې را کړه خلک په نرمۍ باندې کنوینس کول چې دا ګران کار دی او په تشدد کول چې دا آسان کار دی نو اره استاد تشدد کوي چې هغه دا ګران کار نشي کولی او ما نه دغه سړي نوم یېر دی خو چې څوک یو ایکویشنست دی که نه هغه وایي چې که ته یو ماشوم د شپږو کالو ماشوم په یو خبره نشي پویا کولی که نه نو د دې مطلب دا دی چې ته پخپله نه پوهېږي نو بیا لازمي خبره ده څه دغه مسلې په کې خو اینی وی لکه اوس استادان چې دي هغه داسې نه چې لکه پخوا استادان غیر مهذب و خو اوس خلک ډیر ایجوکیټډ شو او په یونیورسټیانو کې پاتې شو لکه د میډیا په ترو باندې هغه اویر هم شو نو هغه تشدد چې دی هغه ډیر کم شی دی خو بیا هم بهرحال تشدد چې دی هغه د انسان په نیچر کې شامل دی استاد چې دی لکه هغه انسان دی د هغې نه منشو نو دا اکه دوکه واقعیت چې دی هغه کیږي خو دا د سړي د خپل شخصیت څه پیچیدګي کیدی شي او چې استاد یي ما چرته ښه استاد متشدد سړی دی لیدلی صحیح ډېر زبردست پرایویټ سکول کې تاسو وی هم تاسو ټایم وستې دی او ګورنمنټ کې هم تاسو سرویسز چې دی هغه ورکوي مونږ وکتل ډېر قابل خلک چې دی هغه په ګورنمنټ سیکټرز کې وی سرویسز ورکوي او پرایویټ سکول کې د هغې په مقابله کې هغه شنتی دا په دې بنیاد وایم چې کله مونږ دا ټیسټونه لاندې روخ نه وکتل نو په هغې کې چې کوم پرایویټ سکول کې هم تکړه استاد نو هغه په دغه ټیسټ په ترو باندې ګورنمنټ سکول ته تللی او بقایا خلک پرایویټ سکول کې پاتې شي بیا څه وجه ده چې د پرایویټ سکول ریزلټ په مقابله د ګورنمنټ سکولز چې دی هغه ډېر بهتر وي
څه بدلون تاسو په دواړو سیستمز کې وخت تیر کړل دی تاسو لیدل دی یا وجه څه کېدای شي د دې خبرې؟ اصل کې بیا ډېر شي فیکټرز دي، داسې اوورآل داسې نه ده، صحیح دا پبلک سکولونه نه دي، دې کې یو ډېر غټ فیکټر دی څومره چې زما تجربه ده، صحیح لکه دا سوشل میډیا نه ده، دا څیزونه دومره اوچال کی پبلک سکولونه چې دي هغه خپله پبلیسټي کوي، صحیح صحیح لکه دا هغه ماشوم چې دی هغه پوزیشن واخلي بس ټول دنیا چې بس همدغس نو دا په دا ګورمنټ سکولونه والے بیسو کوي ډېر دغه چې دی دا صلاحیتونه په وړو کې ډېر ښه مارکس اخلي، دا مسې نه دي ناست. بل خبره دا ده چې لکه اوس په بشام کې سکول دی یا په پورن کې دی یا لکه کوم دغه آبادی علاقې چې دي که نه کلیوالي، نو هلته خو یو غټ ستونزه دغه ته دا ده سکولونو ته چې کوم کریم خلک یي که نه او چاله توجه ورکول غواړي والدین په چا باندې خرچه کوي هغه ټول لاړ شي پبلک سکولز ته او بالکل هغه خلک پاتې شي چې هغه سبق یا ویل نه غواړي یا د هغوی انټرسټ نه وي، نو لازمي خبره په یو چیز کې د سړي انټرسټ نه وي هلته به رزلټ کم دی نه جنریټ شي. په کوم ځای کې چې دا سچویشن نشته دی زه ځانه په دې خپل ډسټرکټ کې په مختلف ځایونو کې پاتې شوی یم، لاړی پیرخانه کې او پاتیش تو کوټګي کې مال ته ما ډیوټي کړې ده، نو د دې دا سمې علاقې چې دي کته آبادی د دې په مقابله کې هغه وړ چې هغه ډېر ټیلنټډ وو او د هغې ریزن دا و چې هلته هغه ټول ټیلنټ چې دی هغه به راته هم دغه سکول ته، نو پای کې به کمزوري واړم او ښه به اکثریت وو. بلکې په اتیش سکول کې چې زه کله هلته د هډ ماسټر په توګه زه په سکول کې موجود وم اسسمنټ به کوم سره شپږ اتیا واړه وو او په هغې کې لس دولس واړه کمزوري او بقایا ښه بریلیانټ ماشومان وو اوورآل په ټولو کلاسونو کې، نو چې کله ټیلنټ راځي او موجود وي استاد چې دی هغه پالش کوي دا سم نه ده. زه دا وایم زه په دې سسټم کې یم، په پبلک سکول کې پاتې شوی یم او نه یم پاتې شوی یم چې یو پبلک سکول اټلیسټ په شانګله کې داسې نشته چې هغې بلډنګ د هغې سټاف د هغې نور کم لکه په لیب کې اکویپمنټس دي د هغې فرنیچر دی د هغې نور پلے گراؤنڈ دی ایکس وای زیڈ چې هغه د پبلک سکول چې ګورنمنټ سکولونو نه خدي هر څه چې دی هغه اویلیبل دي د هغې باوجود رزلټ چې دی هغه نه ښه رزلټ نه راځي. د هغې وجه هم دا ده چې دغه دومره نه انټرسټډ هغوی نه یي په دې کې انټرسټډ چې ډېر ښه رزلټ راغلی لکه د مارکس رزلټ وي زموږ مطلب دا وي که نه د رزلټ نه چې مارکس خراب مارکس خراب اوس هم لکه رښتیا خبره خو دا ده چې دا نمبر چې دي دا د سړي د صلاحیت د ناب کولو هېڅ پیمانه نه ده. بالکل بله دا هم ده چې که تاسو اوورآل وګورئ په پبلک سکولونو کې کوم خلکو سره وخت ویلی اوس هم زموږ د ډسټرکټ د بهر حواله باندې کوم مینیجمنټ چې دی کوم خلک چې دا ضلع چلی یا کوم خلک چې د ضلع نه بهر د شانګلې نمایندګي کوي په هر حواله باندې تر ریټامک انرژي پورې دا ټول خلکو په ټاټ سکولونو کې سبق ویلی. بالکل شک نشته اوس هم که چټک ټیسټ کیږي که نه او د دې څوک پوره هغه انالیسس وکړي نو په هغه ټیسټونو کې کوم د مقابلې امتحانونه چې که نه په هغې کې به دغه چې کمی د پاس کیدونکو سټوډنټانو که هغه فیر وشي زه دا فیر نو د ګورمنټ سټوډنټان چې دي د هغې ریشو به د پبلک سکول د سټوډنټانو نه ښیي صحیح لرننګ چې دی هغه کیږي روان دی څه سکولونه زموږ ډېر ښه دي لکه بعضې سکولونه چې دي زه به یو اگزامپل ورکړم په د خلک یې ګوري دا جی پی ایس داموړی ته اتفاقا موږ لاړو یو ورځ صحیح او زه هلته لاړم لکه زه حیران هم شم او زه ډېر زیات خوشحاله هم شم چې په شانګله کې یو دومره ذمهوار سکولونه شته چې د هغې د صفایي هغه کوالټي چې وه هغه بالکل لکه د بین الاقوامي معیار وه کنه کوم چې هغو هغه سکول مینټین کړی و د غرونو په سړونو کې داسې ښایسته ښایسته سکولونه دي دا د زړه د درد خبره ده د استاد د صلاحیت خبره ده بیا د کمیونټي د ریسپانس خبره ده کله کله داسې هم وشي که نه چې استاد ډېر په جذبه کې د کمیونټي هغه ریسپانس دومره نیګیټیو راشي نو بس هغه هم ډیسالټ شي ډېر شي فیکټرز دي لکه موږ کلیکټیولي دا خپل سیستم تباه کړه که نه خو موږ زموږ مسله دا ده چې لکه د ناکامۍ دپاره موږ یو ذمهوار سړی ګورو او دې د استاد چې دی هغه ډېر ایزي ویکټم دی بس هر سړی په اسانه به ټارګیټ کړي او داسې نه دی چې استاد یوازې مجرم دی استاد ته ډېر هارډ الزوم دي ډېر ستونزې دي ورته ډېرې مسلې دي ورته که نه هغه خپل فریاد کوي نار چا سره خپل خپل درد دی خپل هغه سره خپل هغه سره بالکل څنګه چې تاسو خبرو کړله تاسو یو نشاندهی مو کړله او حقیقت دا هم دی لکه ما تا دي ځکه ناست خلک چې دا وخت ما تا هم دغه سرکاري سکول نه سبق ویل دی دا فیکټر به حیثیت سټوډنټ موږ هم هغه وخت کې لیدلې تاسو هم خبر وکړه تاسو هم وایي چې دواړه سیکټرز کې تاسو وخت هم بیسته دی دا دوه درې فیکټرز خو آیډنټیفای دي آیا په کار نه ده چې په دې باندې کار وشي یا هغې دپاره به ستاسو د ډپارټمنټ څه پلانس شته دی نشته دی یا دې حوالې سره تاسو
مخ کی ستا سو خط و کتابت کړي دي مشرانو سره یا نه کړي یا سره سی پلان شته دي؟ اسا کې وکیل صاحب دار چا خپل منډیټ هي منګه پدې حوالہ باندې کوم موږ نه څوک سجیشن وغوړي پاره خبره کړي شو خو لکه دا اپر لیول خلک شي دي هغه ته موږ ای سجیشن پدې باره ځکه پالیسی میکر شي دي ډېر پوهه خلک دې ځان پوي یو ډېر غټ مسله چې دا غدام دا چې د پبلک سکولونو چې دا خود مختار دي لکه خپل پالیسیان یو ورسې چې هغه خپل جوړي او سرکاري سکولونو چې هغه یو لګه بند روټین او د پالیسیانو پابندي کم طریقه کار چې دی په هغه لاین باندې رواني نو دا انډیپندنس چې دی دا ازادي چې ده دا په خپل ځای باندې د ښه رزلټ لپاره ماحول مهیا کوي نو دا یو فیکټر کیدی شي او ورسره ورو ورو ایشو سی دی کنه موږ اوس پوهیږو لکه خبره دار اکثر د ویم چې دا ډېره عجیبه خبره ده چې دنیا کم ځای ته ورسېده موږ اوس مار کال سیمینارونه کوو او واکس کوو او خلک کنوینس کوو ډور ټو ډور کمپین کوو په دې خبره باندې خلک قایل کوو چې تعلیم کول چې دا ډېر لازمي دي صحیح لکه په یو وشتمه سادهی کې موږ د تعلیم په اهمیت باندې سیمینارونه کوو دې مطلب دا چې موږ د لری یو ته ډېر مسلې دي او چې کله موږ د دې مرحلو نه تیر شو نو بیا لکه دا سبق چې دی لکه دا بانی بم ختم شي یا بلډینګ نشته یا دا نشته یا نشته خو چونکه زموږ هغه فکر روزنه دومره نه ده شوی ټول اوورال د سیستم نو دا مسلې چې دی بس یو ځکه لکه دا مسلې د حل کولو په ځای باندې د مسلې نه فرار چې دی هغه اسانه لار ده نو موږ هغه اسانه لار چې دا غي ډاپ کول په هغه باندې روان شو بالکل افغانی صاحب ډیر مهمه خبره دی وکړه چې موږ لا لیول هغه نه دی خو هغه باوجود هم دا زمون کوشش دی چې موږ سنه سره ترو یا د میډیم په ترو باندې خپل خلکو له اویرنس چې دی هغه ورکو خپل ځان د پوهې لپاره تاسو نه بدغه پښتنه کوم څنګه چې تاسو وی چې دغه خلک چې دی هغه برنه پالیسی میکرز ډیر او خيار خلک ناس دي کې شک نشته دی هغه پالیسیز جوړي او تاسو راضی او پاغي باندې تاسو کار کوي آیا داسې څه هم چین شته دی چې پاغي کې تاسو د علاقي یا کلتوري سيزونه په کتو باندې تاسو هغه ته سجیشنز ورکوي چې ردیزه کې دا کار په کار دی دا سیستم شته دی کنيشته دی کنيشته دی آیا څنګه غنای تاسو دا څه په کار دی کنه دی په کار اصل کې دا مسلې چې دی ډېر بنیادی دي لکه دا خو لا ډېر دا تاسو کوم لیول خبره کوي کنه دا ډېر اپر لیول خبره زه یو سیمپل خبره ده مونږ ډېر کمپلیکیټډ مسلې دي لکه مونږ ماشوم ته یو چې لام الف او میم د دې نه لام جوړي لکه یو ماشوم چې هغه بالکل د سکلز د کړه نه مخه میچه وري موږ د کړه دي کنه هغه په دې خبره سره څنګه پوکي چې لام الف او لام راوځي شو هغه نه لام جوړ شي نو دا قصې چې دي لکه خ خدا وا زما خل مشرف دا ور کافي دا ور خبر ده کنه هغه صوتي کوم طریقه کار چې دا اوازونه چې الف چې واغه ا او ب چې دغه با تجوید چې ا دغه کوم اصول چې نه دا ډېر په اسانه باندې لکه کوم ماشوم ته دی به چې لا او م چې دغه نه لام جوړي بیا اصل کې زه کړه چې سړی لکه ذهني ته ور پسماندی کنه به حیثیت قوم نو هغه د ایشوز ډېر لکه کریټیسیزم سره ډېر زیات کوي کنه پارشي کی چینجی لټای نو پاره باندې یو ځای نه ایشو راو چا تکړه بل ځای نه ایشو راو چا تکړه چا په دغه پاورن شه عربی جبه خلاف سازش ته یا سدې کنه نو دا ګوره جینیس خلک یې مته ډېری مسلې دي تاسو ګوره پر سکولونه کې دا واړ زیات واړ چې درې مسلورم کې هغه ریډینګ نشي کولای کنه او دا ولې نشي کولای استاد لړو چې لکه هغه په دې خبره ته قایل کونه نشي چې د لام علی په او د میم نه لام جوړیږي نو هغه دې رسته ته بږي ضرورت کنه نو په کار دا چې لکه موږ د وخت سره سره ځان کې هغه بدلون چې هغه راولو او ار استاد چې هغه په خپل ځای بني زم د یو فلسفر دی نه او هغه چې په خپل ځای یو کتاب دی په خپل ځای یو طریقه کار دی په کار دا چې هغه په خپل طریقه بني ماشومان چې دی هغه پوه کی او دارس چې دی هغه ورته وخی دې سره سره به تاسو زب بیا د خبرو کوم چې ک ایڈوایس کوي تاسو لکه څنګه تاسو وی شهر موږ نه خيار خلک ناستي او غوي پالیسی میکرز دی او غوي پالیسی نه جوړي
تاسو که فرض کا اډوایس کوي د ایجوکیشن امپروومنت لا خصوصا کوم د کی پی خیبر پختونخوا خبرو کو س پالیسیز پکار دي چې هغه سره تاسو غنئ تاسو گراس روټ باندې لګیای پرایمری سکولز او سکولز ګوره کلی کلی ته ځای سدا سي پالیسی اني پکار دي چې هغه سره زمونږ ایجوکیشن سیستم چې هغه بهتر کیدې شي د ټولو د بنیادی خبره دا پکار ده کنه چې پرایمری ایجوکیشن چې دا په مورانه ژبه کې پکار دي صحیح اوسه پورې زمونږ جنگ په دې جاری دی چې دا لکه دا خبره کېدې نه شي په انګریزۍ ژبه کې لکه وړوکی چې دی هغه مونږ په دې باندې شي هغه ته مونږ د مادې تعریف ولیکو که نه چې بس هغه راټه کړی که نه چې بس دا شی دی مونږ تیار دی که نه خو هغه په دې خبره باندې نه پوه ده چې دا زه څه وایم داسې دي هغه ته د انګریزۍ پسې مونږ دا وایو چې بس کوم شی چې دی هغه راکو زه نه سي او وزن لري به دا ماده ده نو ډېر په اسانه به هغه پوه شي خو هغه به دغه رټې لګي نو دا یو مسله دا ده بل یو خبره دا ده چې دا سبجکټس دا قصه نه ده دا نصاب ده چې ډېر زیات دی لکه د دوی ماشوم ته بیک چې دی هغه د کتابونو ډاک کړی که نه به دولس کتابه دي او یولس کتابه دي لکه بالکل هغه بنیادی لیول باندې چې کوم څه پکار دي وړو په ایتکس باندې کار کول پکار دي که نه هغو ته هغه بنیادی دغه پکار دي سکلس چې دي د رایټنګ په اسانه طریقه ښودل پکار دي یا بنیادی ریاضی چې ده هغو ته ښودل پکار دي دا ډېر زیات چیزونه چې دي لکه نفسیاتي طور خلک ډېر کمپلیکیټډ دی لکه مونږ هیڅ شیم زده نه کوو لکه مونږ زمونږ مذهب چې دی هغه ډېر سپېزلی دی او مونږ ډېرې ښه خبرې ښیي خو زمونږ روي چې دي هغه سمې نه شوي بل لکه که مونږ ساینس هم زده کړو یو سړی چې دی هغه په په کیمستری کې به هغه ماسټر وکړي خو هغه پالش نه شي جوړولی خپلو سپلوله یو سړی چې دی هغه په اګریکلچر کې بیس کړی مس کړی یا میں فل کړی هغه په ونه کې قلم نه شي لګولی یو سړی چې دی هغه به په لیټریچر کې ماسټر کړی خو هغه چې اپلیکیشن لیکي چا پسې به ګرځي رایز نویس پسې مطلب دا ده چې لکه دا څیزونه پریکټیکل نه دي او د هغې وجه دا ده چې بس دا ایجوکیشن چې دی هغه مونږ صرف دغه دپاره کوو یو سړی اګریکلچر کې د دې دپاره نه کوي بی ایس چېره زما ځمکه ده زه په هغې کې په هغې باندې کروانده کوم یا په ساینسي طریقه باندې هغه د دې دپاره کوي چې بس دا ډیګري به پیدا کړم بیا یا په یو دفتر کې به افسر یم یا به صحیح نو مسله هم دا ده چې لکه تعلیم له اوسه پورې مونږ د هغې په هغه روح باندې پوه شي نو چې دا څه ته وایي بس مونږ له سرټیفیکیشن دپاره د ټول څیزونه کوو چې مونږ ته کاغذونه میلاو شي په هغې باندې مونږ ته جاب میلاو شي ډېره مهمه خبره ده چې زمونږ تعلیمي سیستم چې دی دا وخت هغه صرف د سرټیفیکیټ پورې محدود دی اخره کې څومره مور پلار چې دي چې هغوی زمونږ دغه پروګرام ګوري هغوی ته به څه پیغام ورکوي چې څنګه هغوی په کور کې د یو ماشوم ښه تربیت کولی شي او د استاد سره ښېګړه کولی شي چې د کوم د ماشوم ذمواري چې استاد خپل په اوږو اغستې ده چې هغې کې ورسره ښېګړه وکړي یو عام تاثر دا دی وکیل صاحب مونږ خلک وایو چې ما تعلیم چې دی دا د مالدارو خلکو کار دی زه عام د ځان شانې زه د یو غریب پلار زوی یم عام خلکو ته زما دا پیغام دی چې مالدارو خلکو ژوندار څنګه تیریږي تعلیم د غریبو خلکو دپاره پکار دی کنه او چا چې خپل ژوند په تیاره کې تیر کړی پکار ده چې هغه دا هڅه وکړي چې زما د ماشوم چې دی د ژوند په رڼا کړي د یو کولی مزدور باندې دا فرض جوړیږي چې هغه دا دومره ژوند چې دی په کوله کې تیری که نه نو د هغه سره دا احساس لازمي پکار دی چې دې غار ته زما ماشوم نه راننوځي اوس په ټول صوبه کې هغه انرولمنټ کمپین زمونږ روان دی لکه دروازو ته خلکو له ځو دا خلک استادان چې دي هغه مینت کوي افسران چې دي هغه ګرځي امام مسجد او ټول انفلوئنشل چې دي که نه هغوی لګیا دي چې بس خپل ماشومان چې دي دا د دې تیارې نه راوباسئ دا رڼا ته راولئ خلک اوس ورو ورو پوهېږي هم هغه دا څیزونه تسلیموم لکه ډېر مایوسیانې دي ډېرې مسلې دي خو لکه زه خوشبین یم او داسې ښکاري چې سبا چې دی هغه روښانه دی صرف دا والدینو دا خبره چې دی په ذهن کې ساتل پکار دي چې استادان چې دي دا رڼا د قافلې مسافر دي دا د رڼا نعمتونه دي او د دوی کار دا دی چې دا ذهنونه روښانه کړي نو په دغه کار کې د دوی سره مرسته وکړي سماج بالو جوړي کړي چې موږ ټول باشعوره شو او شعور چې دی هغه د تعلیم نه بغیر ممکن نه دی ځکه خدای پاک په قرآن شریف کې وایي چې هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون څوک چې پوهېږي او څوک چې نه پوهېږي هغه یو شانې نه شي کېدی نو که دغه فرق مونږ ختمو دا ډېره ژوره خبره ده د دې په بیک باندې ډېر څه دي چې دا خپل دا تیاري او دا ناانصافیانې دا بغزونه حسدونه کینې تربګانې او دا څیزونه چې مونږ ختمو نو مونږ به د هغې دپاره مونږ له یو وسیع نظر پکار یو وسیع زړه به دا وسیع القلبي او دا وسیع النظري چې ده دا د تعلیم نه بغیر په یوې لارې نه مناشي له مونږ سره یوه لار ده یوه
د بدلون یو لار ده، هغه کتاب دی او هغه قلم دی، تر څو پورې چې موږ د ټوپک نه، د ګولۍ نه، د تورې نه، د سوک نه، د تشدد نه د سماجی بدلون راوستو کوشش کوو، تر هغه وخته پورې به موږ په دغه حالت یو. موږ سره یو لار چې د هغه کتاب دی، پوهه ده، او د هغې دپاره پکار ده چې موږ د هغه خلکو مرسته وکړو څوک چې د رڼا طرفدار دي. زه به د ټول د هر استاد د طرف نه فردن فردن دا یو شعر چې دی هغه د ټول سماج ته د خپل قام ته ډالۍ کوم، چې د تیارو خلاف په جنگ کې زما بس دغه وس رسي، زه د یو لیدکي خاوند وم، ما خپل یو لیدکي بل کړی. زه به دا وایم چې د اجمیر نه واخله د دیوله پورې، د دې غرونو په سرونو چې هر ځای دی، هلته سکول دی، هغه آباد دی، هلته استاد ناست دی، وچه خوري که سړه خوري که پیدل ځي، خو سکول او دغه هغه د زده کړې هغه رڼا چې دا ډیوه بله ده، اوس د خلکو په معنی دا انحصار دی چې هغه دغه رڼا له څومره ریسپیکټ ورکوي، هغه څومره د هغې نه فایده اخلي، او څومره په دغه رڼا کې خپل ژوند هغه تک چې دی کولی شي. پکار ده چې موږ د تیارې نه په مقابله کې د رڼا ملګرتیا. ډیره مننه افغانی صاحب چې دی هغه موږ سره چې دی په دغه پوډکاسټ کې چې دی پښتو ټی این پی پښتو پوډکاسټ کې چې دی هغه موږ سره ناستو، ډیر مثبت خبرې وکړلې، او په دغه پوره پروګرام کې ما باندې چې کوم ډیره پازیټیو خبره یا ډیر مثبت خبره لګېدل ده، هغه دا ده چې علم چې دی هغه به موږ حاصلو په نش وسایلو کې. او دې سره سره به زه دا هم خبره تړم د دې خبرو سره چې که موږ څومره خپل نیشنل هیروز وګورو، که هغو باره کې موږ سټډي وکړو، نو هغوی کې ډیرو کمو خلکو ته چې دی وسایل اویلیبل وو، هغوی سره وو وسایل، او ډیر خلک داسې دي چې هغو په نش وسایلو کې چې دی هغه دغه تعلیم چې دی هغه حاصل کړ دی، خپل ژوند سره سره خپل قام لې هم بلا شیخې ګړې کړې دي. نو ډیر پازیټیو ډیر مثبت خبره چې په دغه نش وسایلو کې چې دی موږ خپل قام خپل کلی خپل خلک چې دی هغه به ایجوکیټ کوو، او د ایجوکیشن نه چې دی فایده به اخلو. خپل کوربه وکیل خان لا اجازت ورکړي، زموږ څومره سوشل پیجز چې دي د ټی این پی پښتو پوډکاسټ، د نادرن پوسټ، یوټیوب، فیسبوک، انسټاګرام، هغه ټول فالو کړئ. مزید تاسو څوک غوښتل غواړئ چې هغه موږ دلته راولو، موږ انټرویو کو، او هغوی سره موږ څه خبرې وکړو، هغه تاسو ته موږ ته په کامنټ سیکشنز کې کولی شئ. ډیره مننه، په لوی لام سپارم، در الله پامان.